څوک چې درې کار کوي سیده به جنت ته ځي. آسان کارونه دي درې، خو مونږ ته مشکل دي. یو کار هغې کې عقل حلال، چې د ده رزق حلال، رزق حلال، نوڼۍ حلال چې ګیډې ته ځي، حرام نوڼۍ نه، عقل حلال، رزق حلال. ستا د وجود نه پې خوله وبهیږي، ته کسب وکړې، ته ستړی شې، دا عقل حلال دی. دا خو عقل حلال نه دی که نه، چې موبایل ته ناسي په موبایل باندې لیږي، دند ایسي ته ناسي او مازیګر وایي وی 20,000 روپۍ مې وګټلې، دا عقل حلال دی؟ دا عقل حلال دی؟ په موبایل بلیږي او ګیم بکی او مازیګر لمې 20,000 روپۍ وګټلې، بل به هلته ناسي وي 20,000 ما بیلې، دا عقل حلال نه دی. دا جواری ده خا، دا صفا ستره قمار دی، قمار اق جواری ده، خوس موبایل تر وړې ده. لاول به خلقو د پیسو د بیلورو د تاشونو په شکل کې جواری کولا، اوس د موبایل په شکل کې. خو یو به پیسې اوپللې نه، یا به یو اوګټلې یا به بل اوګټلې. دقې ته قمار او جواری وایي. نن اقا قمار او جواری شروع. عقل حلال دا بنیادی خبره ده، چې د چا رزق حرامي. علماو لیکلی دي ښه، وی که دی د بیت الله نه ګیر چاپیره ګرځي، او د بیت الله غلاف یې نیولی دی، د کعبې غلاف یې نیولی دی، او په چغو چغو الله ته جاړي، خو الله وی په ګیډه کې حرام دی، اغوستي حرام دی، نه قبلوم دا دعا، نه قبلوم دا دعا. د چا چې رزق حلال نه د ده دعا الله نه قبلي. اسې دې ځان نه ستړی کړي. مستجاب الدعوات چې د کوم سړي دعا الله قبلی، د ګوره د ده به رزق حلال. عقل حلال د بنیادی خبره ده، بنیادی خبره. عبادت رستو دی او عقل حلال چې دی دا مخکې، حلال رزق دا مخکې دی. ښه، خپلو بچو لوزان له حلال مزدوري ګټل د ضروري خبره. صحابي نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره میلو، لاسونو باندې پولی راختلې وې د مشقت او د مزدورۍ نه وجې. امام الانبیا چې ورله لاسونه وکتل، لاسونه یې پولی شوي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته فرمایي، د دې په وجه ته الله جنت ته رسولی، ته د دې په وجه الله جنت ته رسولی چې ته حلال مزدوري کوي، او ستا د هغې د وجه نه لاسونه پولی شو. عقل حلال دی ته وایي. ښه، یو بلیږیي سار نواله ماښامه پورې به هغه دیاړي کوي په دې غرمو، اب 2,000 روپۍ اونه ګټي، او دی به موبایل ته ناسي، او په موبایل به ماښام د 20,000 روپۍ وګټي. پیسې به ډېرې، خو چې حلال یې نه دی ته مزیرېږي. ښه، چا چې حرام نوڼۍ وخوړله، د دې ډوډۍ د وجې نه د ده په دې وجود کې یو اندام جوړ، اندامونه جوړیږي که نه، ډوډۍ سړې خوري نو اندامونه غټیږي که نه. نو نبی علیه السلام فرمایي، دقه اندام چې کوم په حرام نوڼۍ جوړ شوی دی، د دې دپاره د جهنم اور زیات حقدار دی، چې دا د جهنم په اور وسیزل شي.